السلام عليكم جارو قسم كوزي ما سبتيش استاسكو اخو البيت انا خير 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 بروغرام سبعتي اخو عزيبا ولاریو د خپل کلی په وی سی 1 په هلکه کې کوم چې مونږ تاسو مخې خولي په ویډیو کې او هغه ډېر خلکو قتل مې او مونږ د خپل مشرانو ته دا ریکوست کړو درخواست مو وکړو چې په دې علاقه کې اس کار نه شوي نن نه دوه کاله مخکې په دې علاقه کې سم نه شوي مونږ چې هغه ویډیو غانو کې هغه مشرانو ته مونږ خپل درخواست مخې ته کو او د ویډیو په ذریعہ په سوشل میډیا باندې مونږ خپل ویډیو دوی ته مخې ته راوستو دا غي په ذریعہ باندې هغه د مونږ په خبرو باندې عمل درمل شروع کو مونږ راغی ډېر شکریا ادا کو چې پری ویلیج 1 کې گیس پیپ امرالو ټول محلو کې گیس مو لګېرو او بیا څنګه نه پس دوبو پیپ امرالو او بیا هر کوڅه تاسو ګورئ دا کوڅه مو مخې خولې وي دا مخې داسې وي مخې دا کچا وي خو دا پخې شوې نو موږ خپل مشرانو ډېر شکر ادا کوو چې هغه ته موږ خپل پیغامون رسول او هغه پری باندې عمل درمه دوه کوي او خلیم خوشاله کا او خدای خلکو سره پوه کې مشرانو سره چې زموږ د لارې ګذرې برابر کې او سمې کې موږ کمزوري خلک چې په دې لارې زوړ ازونه سیندکونه بنو څلوي 50 کاله موږ چا کار نه دی کړی او د دې علي دار رالو نو خدای دې جنتونه ورکي او موږ یې ارسو باندې پونه یو لګو باندې راته برابر کې لارې برابر کې روونه سیټ کو او موږ ډیر شکریا ادا کړو د دې موږ په سلوه کاله کې چا یاد موږ چا یاد نو سوال داري موږ کو کار کو دې خپل کار کو را سړکونه لا ټول لارې ګذره وب کوم پونه خلکو ته تاسو ته وایم چې سر نه خوشاله ډیر ته خوشاله حسن جان نه خوشاله او زار عالم سے زندہ باد اور زندہ باد خدای دې نور می او خدای دې ول نور می دت ورکی خود زار عالم سے دا اوس موږ ډیر شکریا ادا کوو او زار عالم صاحب دې موږ تر تاج دې موږ ولاړو په وی سی 1 هیڅ کی بالا کونسل کې ولاړو د دې لارو ویډیو غنې تاسو موږ نن د وخت مخې یو کلمې خودلې وي چې پاره کې دا علاقہ ټول ډېر پسمنده او پسمنده څه وجه ده کې نه لار و نو په دې کې وګو په پونګې سنن الحمدلله دې لارو کې جس په پونا د وګو په پونا او لار ټول په خېش وي مونږ دا کوشش وکړو چې مونږ د دې علاقې आवाज خپل مشرانو ته ورسو چې هغه د مونږ په دې علاقې باندې نظر شروع کړي او مونږ د خپل خبرې غوښتې وړاندې کینو هغه ویډیوګانو په ذریعہ سوشل میډیا په ذریعہ هغه دالو هغه باندې هغه چې کوم نو مخکې کار شروع کو او زمونږ د لارې روانې دي او لږ ډیر کار پکې پاتې موږ کم از کم ټول کو فند ته کې لګیدلې او لګیرو هغه کې لږ شانګې سپاتې هغه مخ دیو کې او دا یو لار پاتې دار دې ته چې کوم نو دا څو ګورې صرف دا پاتې را او پدې کې د کوم شې ویل څه د شې ویل صرف دا ګلار نه راغلی چې ګیس پکې رالو دا وګو په پکې رالو اوس په چې کوم دې نه پس پدې باندې پرګونی شروع کیږي او نه له مو سره کیږي دا لکه مونږ مخکې تاسو خولې و چې پدې کې نو لار و په شګو کې بغاړي روان تا به شي ګل لا اوس پکې تاسو ګوره ته به لا ټول لري او دا وګوره تاسو دا د دې کې چې شوټ په دې ډول نو او لا پکې نه نن پکې هغه د وو غړنه ختم شو هغه دا نه له ولا ورکړې دا نه له ورک او دا وبم سړک ته وړولې انجنیر نه لري په دې کې سروې وکړه او دا پېپ تاسو وینئ د وو دا د دې دیګې د وو منډوره شو هغه فتان نن امره خټ کوکا د وو موږ خلک د دېګې وایي د وو ټوبل د منډور شو او هغه پېپونه مو لګې ده په دې دوه کاله کې ډیر کار درته کړو او موږ چې کوم ویډیوګانې تاسو خودلې وي او دا زموږ مطلب دا و چې تاسو یې وګورئ او زموږ د مشرانې وګورئ چې دا غیری خیال چې دی لګې تا دا کچې دی ولکه خلکو مخ مشرانو ته خپل علاقې مسلې نه رسولې په هغه امن درامن دي په دې علاقې کې کم از کم د الله په فضل سره د کول نه بربر کو کار شو هغه په نن په کې لګید یو لار دا او جنو په ټاپ نواله تر دا شادرین کا کا کور پورې موږ خولې لیوت خو هغه مکمل شویل پښ بندي اوس به کې شي ویلي او په دې لارو کې مشو مونږه پتی ته د خپل وزیر اعلی صاحب جناب پرویز خټک صاحب ډیر شکریا ادا کوم چې هغه د مونږه ویډیوګانو باندې عمل درمل شروع کو او د خپل امینه صاحب ډاکټر عمر خټک او پتی ته د خپل کلی د ناظمانو ټول ډیر شکریا ادا کوم چې هغه زمونږ په سوشل میډیا باندې
هغه ویډیوګانې وکتې او د هغې هغې باندې کار شروع کړو خو دلته کې ډېر کار وشو د کورونه برابر وکار وشو هغې کې خلکو سختې خبرې هم کړی وې نرم هم شوې وې چونکې خلکو سره کارونه شوې په هغې موږ معدرت غواړو د هغوی نه او هغوی دغه سختو خبرو موږ دغه ونه کړو باخره زمونږ هغه مسالې حل کړي دا د سیاستدان نښه هم وي اتیا تیر د بیا یو خبره کول غواړم چې څومره خلک دي د هغې په علاقو کې څومره کارونه وي نو هغې د مشرانو نه ګیلې اول وروستو کوي مخکې د هغه خبرې اوچتوي په سوشل میډیا باندې یا سونه میډیا د انټرنیشنل میډیا په ټولو باندې اوچتولی شي کنې سوشل میډیا هر چې سړي سره موبایل لاس کړي خپلې مسلې ډېرې وړاندې کوي مشرانو ته ډېرې وړاندې کوي هغې به عمل کېږي په دې سره به زموږ ملک ترقي کوي زمونږ علاقې به بادېږي او موږ به دا ټول کوشش کوو موږ به ان شاء الله چې څونه مسلې نور هم راځي د هغې به موږ کوشش کوو بیا به هم راځو بیا هم راځو موږ به هغه مسلې ډېرې وړاندې کړو خلکو ته تاسو څنګه یې خیر دی مخکې خو په دې علاقو ګرځېدلې وې مخکې څنګه وې اوس څنګه دی کتونکو دا هغه مراد ماما چې موږ یو ویډیو تاسو خولې وو چې دوی یو بور مسالو په هغې باندې موږ خپلو مشرانو سره د خفګان هم کړی وو بهرحال هغه بور بیا دوی ته تاسو به کتلی بیا زه خان له موږ ورغو هغه بور ویدو شو دا هغه ماما دی ښه خوشحاله دی دغسې به نور موږ چې څونه زمونږ نه کېږي مشرانو سره امداد کوو ډېر مننه ما سره په دې خپل ټیم کې چې زما کوم ملګري وو چې هغې ما سره ډېره خواري کړې ده په نورونو په غرمو ما سره ګرځېدلي چا کیمره ګرځولې ده چا ایډیټینګ کړې دی څوک ما سره تللي دفترو ته د هغه ملګرو هم ډېره شکریا ادا کوم په هغې کې ما سره زما کشر سپی جاني دوی هم ډېره خواري کړې کیمره مین هم کړې باقي زمونږ دپاره دفترو ته ما سره تللي خپل تاوانونه کړي دي زما ډېر خوږ شاګرد او ډېر ښه ملګری اکبر زمان چې تاسو پکې نه وینئ الله دې اوس دې نه راغلی عمرې مبارکي مو د ټولو ملګرو واخلې دوی ما سره ډېره کوشش طریقې کړې دي بل زما ملګري خو په موقع نشته را به شي سردار بلبل هغې وي موږ سره ډېره منډه والې ده هغوی هم ډېر شکریا ادا کړو او شاه زمان زمونږ دلته ګوانډي هم دی ملګری هم دی دوی هم شکریا ادا کړو او رسول خان حاجي صاحب او زمونږ بل یو ملګری چې محسن خان هغه موږ سره خپله منډه والې ده هغې هم شکریا ادا کړو او محمد امین کاکا دی دا ډیر مرګري څه کړم نو دې ټیم کې پاتې کیږي نو موږ خوشی کو بل ویډیو کې بیا دو دا ټول موږ ډیر شکریا ادا کوم کوم دا څه موږ سره منډه وای ټول کتونکو ته ریکوست چې دا مرګري موږ سره دواګانو کې یاست ساتي خپل پروګرام پاتې درا غونډو ما د باسین سی بیسو شرونو سره د حق خبره خپه نه راکوا د خپل زمير سره خېګړه کوا موږ په داسې خوره جونتي رو که امن غواړي نو جګړه کوو